بل داسې اختر پرانیز دی شو اکثر په اختر کې زمون زنی ورونه یو غیر اخلاقی غیر قانونی یو کار کوي چې هغه د هوایی فایرینګ په شکل کې نو زما ورونه دم در ریکوست چې دا رسنه بالکل اجتناب وکړي تاسو دا چې کومه لاپروایي ده د دې د وجه نه ډېر قیمتي ژوندونه چې دي نو هغه تلی شي الرحمن الرحیم ټول اول زه د میډیا د ملګرو مشکور یم چې زمو سره سدي زمو پیغام عوامو ته رسي ستاسو په ستت سزا د تحصیل درګۍ عوامو ته او د ملکن ډسټرکټ عوامو ته دا پیغام ورکوم چې د رمضان المبارک آخري اشره ده یو خو چې مونږ ټول دعاګانې وغواړو د الله تعالی نه چې دا کومه وبا راغلې چې الله تعالی د دې روزې په بدې ببرکت میاشتې په ذریعه سره الله تعالی دا وبا ختمه کړي او د هغې سره چې کوم زمونږ نور د ټریډس وابسته کوم ورونه دي چې په هغه کې زموږ سره بیکر دي بیکرانو والا دي ټیلران ملګري دي پکې حجام دي پکې هغې ته هم دا ریکوست دی چې یاره د دې اختر په دې نه مخکې چې داسې ورځې دي چې ستاسو دا سیزن دی تاسو مهرباني وکړئ چې د دې نه ناجایز فایده مه اخلئ ناجایز منافخوري نه بالکل اجتناب وکړئ او چې کوم سرکاري ریټونه دي نرخنامه ده په هغې باندې لاړ شئ د عوام آلریډي کرونا زیات ځپلی دي نو تاسو مېر دې سم کوشش وکړئ دې سره کوآپریشن وکړئ او دې سره سونه مکسیمم کنسیشن کیږي هغه ورسره وکړئ بل داسې اختر پرانیزدې شو اکثر په اختر کې زمونږ ځینې ورونه یو غیر اخلاقي غیر قانوني یو کار کوي چې هغه د هوایی فایرینګ په شکل کې نو زما ورونو ته هم دا ریکوست دی چې دغه سینه بالکل اجتناب وکړئ ستاسو دا چې کومه لاپروایي ده د دې د وجه نه ډېر قیمتي ژوندونه چې دي نو هغه تلی شي د قیمتو ژوندونو قیمتي ژوندونو ضایع کېدلی شي زیات کېدلی شي مهرباني وکړئ د هغې نه هم تاسو اجتناب وکړئ بل چې کوم سیاحان ملګري راځي د بهر نه ټورسټ نو هغې ته زمونږ ریکوست دی هغې ته دا پیغام ورکوو چې تاسو مهرباني وکړئ چونکه دا د کووډ ایمرجنسي ده سیاحت په دې کې بند دی کلیئر کټ ډایرکشنز پاکې راغلي دي د ګورنمنټ سایډ نه نو که پرس که تاسو بیا ملکن ډسټرکټ ته راځئ نو تاسو به چې کوم انټری پوینټونه دي په هغې باندې به بیا ستاسو چیکنګ کېږي تاسو بیا دا ځینې واپس کولی شئ نو تاسو بیا خفه کېږئ نو دا ښه ده مخکې تاسو ته وایو چې تاسو مهرباني وکړئ ایمرجنسي حالت دي دلته مه راځئ خپل کورونو کې کینئ بلا ضرورت نه د کورونه بهر مه راوځئ او چې کوم ایس او پیز دي خاص کر په اختر کې خلک ډېر زیات ګڼې جوړوي یو بل سره ملاویږي نو مهرباني وکړئ چې فاصله وساتئ تېر اختر کې زموږ یو ایکسپیرینس یو چې کله اختر راغې نو کرونا کمه شوې وه خو په اختر کې بیا خلکو د ایس او پیز کال ونه ساتو نو د هغې د وجې نه سمدست ډېر زیات په هیوج تعداد کې مونږ ته دلته انکریز راغې نو مهرباني وکړئ چې په اختر کې هم تاسو د کووډ چې کوم ایس او پیز دي د هغې خیال وساتئ تګ راتګ پکې کم کوي او ګڼو له مورځئ ډېر زیاته مهرباني